پیار الیکشن باندې پکړو روپے لګي دا ولې پته ولې ولې خو مخ پیمانه کله چې دا ملک باد شوه ده من دا ونه لید چې رفیق قوم خزانه سلامت پاتې شوه ده دا ولې پولیس چې کله خپل ایمانداریو کې او یو مجرم گرفتار کی نو بیا د یو پی ا د ایم ان ا په یو ټلیفون باندې خبر کړ دا ولې پتی ملکی ترپل حیثیت پوری خلق غریبانی مفاسم خودے والی دی کتا ہوا نو کم تندر برا پریوزی دوائی دے والی والی خو نن من دے تجور کو چی پتی ملکی اصول انقلاب راشی خو نرازی والی